حبیب چی و معراج ته پاک الله بللی وو پاک الله بللی وو گلشن په اسمانو کې د ژوند لار فرشتو جوړ کړي. قدرمنو اوریدونکو اوس تاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب و عالمانه وینا ته. بللی وو پاک الله بللی وو د ژوند لار فرشتو جوړ کړي وو فرشتو جوړ کړي وو ربار د حق د نوري جبرائیل علیه السلام جبرائیل علیه السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم ځینې مستند واقعات دي. اوله واقعه ښځې د خاوند سره بد اخلاقي او مونځ نه کولو باندې د الله رب العزت عذاب. یعنی هغه ښځه چې خپل خاوند سره بد اخلاقي کوي او مونځ نه کوي الله رب العزت په هغه باندې کوم عذاب راولي او د دې تر څنګ به یو واقعه هم ذکر کړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو په مجلس کې ناست و. نو یوه زړه او بوډۍ ښځه راغله. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلس کې ډیر سخت وژړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلې چې ولې جاړي؟ نو هغې بوډۍ ښځې ورته ویلې چې د الله رسوله چې زما یوه لور وه چې فلانکي ته مې په نکاح ورکړې وه دا خاوند نوم یې واخیست خو څو ورځې مخکې زما هغه لور وفات شوه. نو ما په خوب کې ولیدله خپله لور چې هغه په سولۍ باندې ځوړنده ده یعنې اعدام شوې ده او ځوړنده ده او هغه فریاد کوي. ما ورته ویلې چې زما لورې الله رب العزت تا ته ولې دا قسم عذاب درکوي؟ نو زما لور ما ته ویل چې ما به په مانځه کې سستي کوله نو ځکه الله رب العزت د عذاب راکوي زموږ خویندې دې متوجه اوسي د مانځه پابندې شئ. د دنیا ژوند ډیر محدود دی. په خپل وخت باندې خپل مونځ ادا کړئ. الله نه ډیر په عاجزي او په تزورو سره د خپل د ګناهونو معفو غواړئ خویندو. هغه رنګونه چې تاسو په نوکونو د پښو او د لاسونو لګوړي دا لرې کوئ. دا د الله غضب دی دا د الله لعنت دی. په دې باندې نه ستاسو اودس کیږي او نه ستاسو غسل کیږي بیا به الله رب العزت تاسو ته هم دغسې عذاب درکوي. او دې بوډۍ بیا ویلي چې ما کتل زما د لور د سر نه د اور شعلې وچتېدلې د اور لمبې د سر نه وچتېدلې. نو ما ورته ویلې چې بچیه ستا د سر نه ولې د اور شعلې او د اور لمبې پورته کیږي؟ لور راته دا ویلې چې ما به د غیر محرم خلکو نه د خپل سر نه پټوه. خویندو دې مسائلو ته ډیر متوجه اوسئ. ډیر په عزت کې او ډیر په عفت کې ژوند تیر کړئ څنګه چې الله د الله رسول درته ویلي. نن ورځ څه فساد دی په دې ټولنه کې او په دې دنیا کې الله دې په موږ باندې رحم وکړي. نو د هغې د سر نه د اور شعلې پورته کېدلې. ما ورته ویلې چې ولې؟ نو زما لور راته ویلې چې ما به سر د نامحرمه خلکو نه پټوه سر به مې لوڅ سو. او دې بوډۍ ویلې چې بیا ما ولیدل چې دوه کسان دي او هغو سره د اور نیزې په لاسونو کې دي او دا اور نیزې په یو غوږ کې ننباسي او د بل غوږ نه اوباسي. بوډۍ وایي چې بیا ما د خپل لور نه پوښتنه وکړه چې تا ته ولې الله داسې عذاب درکوي؟ نو هغې ویلې چې ما به په کور کې داسې خبرې کولې چې د هغه کور او د کورنۍ غړي به مې یو بل سره دښمني ته اړ کړل.
شته داسې ښځې اوس هم زموږ په کورونو کې شته چې د کورنۍ په منځ کې نفاق او شقاق ته وده ورکوي، تل لپاره شیطاني کوي، نو الله به په داسې عذاب کې گرفتاروي. نه، د خپل ژوند خویندو میندو د الله رب العزت د کلام په رڼا کې تیر کړئ، د رسول الله د احادیثو په رڼا کې تیر کړئ چې الله هم ابدي ژوند درته ښایسته کړي. نو د دې په غوږ کې به د اور نیزه نه ایستله شوه او بل طرف ته به وایستله شوه چې ما ترې پوښتنه وکړه ولې؟ نو هغې راته ویلې چې په کور کې به ما داسې خبرې کولې چې د کور غړي به مې او د کورنۍ غړي به مې یو بل سره دښمنان کړل. بوډۍ وایي بیا ما ولیدل چې د اور ګرم سیخونه یې د هغه په سترګو کې منډل، ګرم سیخونه د اور ول هغه به د دې په سترګو کې منډل. نو ما بیا د خپل لور نه پوښتنه وکړه چې الله ولې داسې عذاب تاته درکوي؟ نو هغې راته ویلې چې ما به په دې سترګو نامحرم و غیر محرم خلکو ته کتل. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي، الله دې زموږ په خویندو او میندو باندې رحم وکړي چې الله به موږ سره څه معامله کوي هیڅ نه پوهېږو. د الله عذابونه ډېر سخت دي. بوډۍ وایي بیا مې ولیدل چې زما د لور ژبه د بیخ نه پرې کړې شوه او هغه یې په ځمکه باندې وغورځوله. ما ترې پوښتنه وکړه چې ولې؟ هغې راته ویلې چې ما به خپل خاوند سره ژبه کوله او هغه ته به مې جوابونه ورکول. هیڅ کله مې د خپل خاوند خبره نه منله چې یوه خبره به راته خاوند وکړه د هغه په بدل کې به لس خبرې ما ورته کولې. نو ځکه الله په دې عذاب کې ګرفتاره کړی یم. هغه زموږ خویندې او میندې چې خاوندان لري د خپل حقوق د یو تر بل تر منځ باندې وپېژني، کنې د الله حساب و کتاب را روان دی. بوډۍ وایي بیا مې ولیدل چې دوه کسان ول چې نهایت بد شکله ول او په بدن یې داسې ویښتان ول لکه د سیخ او هغو سره د اوسپنې دوه کروزونه ول چې زما لور یې هغه د اوسپنو کروزونو باندې وهله او هغه د دې لپاره چې د خاوند د اجازت نه بغیر دا د کور نه وتله او ګرځېدله. نن د کوره سرو هغه چادري دروازې غاړه کې ځوړنده ده چې هر وخت ووتلو او چې هر وخت راغلو نه زموږ پلار زموږ نه خبر وي، نه خاوند خبر وي او نه د نور د کورنۍ غړي. آیا ته به الله ته نه ورځې؟ الله به ستا نه پوښتنه نه کوي؟ نو بوډۍ ویلې چې د الله رسوله زما امداد وکړه او د دې خوب تعبیر زما څه دی؟ نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خاوند راوغوښت او د عذاب قبر مشاهده یې وکړه او خاوند د هغې ټولې غلطي معاف کړې. نو الله رب العزت هغې ښځې ته معافي وکړه او ویې بخښله. نو دا واقعه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې ویل شوې دا زموږ ټولو لپاره عبرت دی، په ځانګړې توګه زموږ میندو او خویندو لپاره. خو بیا هم زموږ ژوند په غفلت کې تیریږي. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. الله دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي چې الله زموږ نه راضي شي. او متاسفانه موږ د دنیا ژوند د دنیا مادیاتو د دنیا لذاتو او خواهشاتو داسې دوکه کړي یو چې د قبر عذاب، د حشر او د نشر راز، دوزخ او د الله حساب و کتاب موږ نه بلکل هیر دی. خو یو ورځ به ورځو الله به زموږ نه پوښتنه کوي. دویمه واقعه د هغه واقعه ده چې څوک د مظلوم مرسته نه کوي د ظالم په مقابل کې. څوک په چا باندې ظلم کوي، هغه مظلوم دی، بې وسه او بې کسه دی او ستا وس هم شته چې د دې مظلوم مرسته وکړي. چې مرسته یې ونه کړي بیا به هم الله ته عذاب درکوي. حضرت عیسی علیه السلام په یو کلي تیرېده. د هغه کلي خلک ډېر پریشانه ناست ول. نو حضرت عیسی علیه السلام پوښتنه وکړه چې تاسو ولې پریشانه ناست یئ؟ حضرت عیسی علیه السلام ته هغه خلک ویلې چې په موږ کې یو نیک سړی وفات شوی دی، د هغې وجې نه موږ خفه یو او تعزیت ته ناست یو. نو حضرت عیسی علیه السلام پوښتنه وکړه چې په کوم ځای کې دفن شوی؟ هغه خلکو د هغه نیک انسان قبر حضرت عیسی علیه السلام ته وښوده. نو حضرت عیسی علیه السلام هغه لپاره د مغفرت دعا د الله نه وغوښتله. او چې کله د قبر په سر لاړه نو حضرت عیسی علیه السلام په هغه باندې د عذاب علامات ولیدل. حضرت عیسی علیه السلام خو دا معجزه وه چې هغه به مړي ژوندي کول. خو د هغه نه یې پوښتنه وکړه چې الله رب العزت تا ته ولې داسې عذاب درکوي؟ هغه ورته ویلې چې یو مالدار سړی و او زما په مخه کې په یو غریب سړي باندې هغه ظلم کوه او زما دومره طاقت و چې دغه مظلوم د هغه ظالم د ظلم نه ما بچ کړی وی. خو ما په زړه کې ویلې چې هر څوک به خپل کار کوي. ما د هغه مظلوم مرسته ونه کړه
نو الله رب العزت ما ته دا عذاب راکوي چې په قبر کې ما ته د اور پڼۍ او څپلۍ راکړې شوي چې د هغه د حرارت نه زما دماغ ویشي. نه قدرمنو اوریدونکو، موږ او تاسو الحمدلله مسلمان یو، د ظلم په خلاف به درېږو، تر خپل وسه پورې به مبارزه کوو او د مظلوم به مرسته کوو. او که داسې په غفلت کې ژوند تیر کړو، زموږ مسلمانان ورونه او خویندې د یو بل غم او درد ته ونه رسیږي، د الله رب العزت د عذاب نه بیا خلاصېدونکي نه یاست. نه، په خپل ټول توان سره، په خپل ټول ځواک سره د الله رب العزت د اوامرو او د الله احکامو ته غاړه کیدئ او حق څرګند خلکو ته ووایئ، د ظالم په مقابل کې ودرېږئ او تر څنګ چې مظلوم دی په هغه باندې ظلم کیږي د هغه نه دفاع وکړئ، د هغه مرسته وکړئ. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته، دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام دی. ربار د حق د نوري جبرائیل علیه السلام، جبرائیل علیه السلام، او یا زر ملکو لاس پر نام نیولی وو، لاس پر نام نیولی وو. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. هغه واقعات چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د معراج په شپه لیدلي، یا د هغو عذابونو لیدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د معراج په شپه هغه لیدلي وو او کتلي وو. د رجب په میاشته کې الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل دیدار لپاره او د لویو قدرتونو د لیدلو لپاره آسمان ته وخیجوه، او په دې سفر کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله رب العزت د ډیرو مجرمانو عذاب وښوده. دا د دې لپاره چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل امت د دې جرمونو او د دې عذابونو نه وساتي. اول، رسول الله صلی الله علیه وسلم په داسې یو قوم باندې تیر شه چې د هغه قوم سرونه به په غټو غټو کاڼو باندې ریزه ریزه شول، په هغه به وټکولی شول. بیا به جوړ شو، او هر کله به چې سر جوړ شو بیا به هغه غټ کاڼی د دې په سر باندې وغورځولی شو، بیا به سر زری زری شه. دا سلسله جاری وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه، من هؤلاء یا جبرائیل، ای جبرائیل دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام ما ته ویلې چې دا هغه کسانو چې دوی د مانځه نه غافل اول، او په نورو روایاتو کې نور توجیحات هم راغلي. نه راشه چې کله مازن اذان کوي د مانځه وخت کیږي، ډیر په اخلاص او صداقت سره الله ته ودرېږه، مونځ وکړه چې د الله د عذاب نه بچ شي. دویم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په داسې یو قوم باندې تیر شوم چې د هغو مخصوصه اندامونه په ټوټو باندې ګنډل شوي ول، او د حیواناتو په شان هغوی چغې وهلې، او هغه د جهنم کاڼي به دوی خوړل او د خپل سینو ته به یې ننایستل. رسول الله فرمایي چې ما د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه، یا جبرائیل من هؤلاء، دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام راته وفرمیل چې دا هغه کسان دي چې په دنیا کې به د خپلو مالونو زکات نه ورکوه، نو الله رب العزت په داسې دردناک عذاب کې دوی گرفتاره کړي، او د دوی مال به د آخرت په ورځ باندې لوی اژدها جوړیږي، د دوی په غاړه کې به پراته وي، دوی به چیچي او دا به ورته وایي چې انا مالک و کنزک، زه ستا مال او ستا خزانه یم. نه راشه چې ګټې خپل مال پاک او حلال کړه، د الله حق پکې ادا کړه تر څو چې د الله د عذاب نه خلاص شي. دریم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په داسې یو قوم باندې تیر شوم چې هغه قوم ته دوه قسمه خوراکونه پراته ول، په یوې کټوۍ کې پخه شوې او ښایسته غوښه، او په بلې کټۍ کې هغه بدبویه او سخا او خامه غوښه پرته وه. نو هغوی به دا بدبویه او خامه غوښه خوړله او پخه غوښه به یې نه خوړله. نو ما د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیل دا څوک دی چې د الله په دې عذاب کې گرفتاره دي؟ نو جبرائیل علیه السلام ما ته ویلي چې دا هغه سړي دي چې الله رب العزت دوی ته حلالې ښځې ورکړې وې، سره د دې بیا هم دوی په بدبختیو او په زنا کې اخته ول.
او دا نورې هغه ښځې دي چې الله رب العزت دوی ته خاوندان هم ورکړي ول، خو بیا هم د بدو اخلاقو او فسادو ته دوی مخه کړې وه. نو ځکه د الله رب العزت په دې عذاب کې دوی گرفتاره دي. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. څلورم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په یو بل قوم باندې تیر شوم چې هغوی د وینو په یو نهر کې پراته ول، او چې کله به کوشش وکړه چې د وینو نهر نه راووځي، نو دلته به د دوی په خولې کې بیا کاڼي وغورځولی شول، بیرته به د وینو په نهر کې پراته ول، او د دوی په ګېډو کې ماران او لړمان ښکاره کېدل. ما پوښتنه وکړه چې یا جبرائیل علیه السلام دا څوک دي؟ جبرائیل علیه السلام راته ویلې دا هغه کسان دي چې په دنیا کې به د سود معاملې کولې، سود به یې خوړه. نن خو به یا ځان لپاره یا د اولاد لپاره یا د ښځې لپاره یا د قوم لپاره سود خورې، پیسې ګټې، خو د آخرت په ورځ چې الله کله تا جهنم ته غورځوي دا به وایي چې یا الله زما ښځه وغورځوه، زما اولاد، زما ورونه، زما قوم و قبیله وغورځوه، ما د خپل عذاب نه خلاص کا. الله به درته وایي کله داسې نشي کېدلی، نه راشئ د الله نه ویرېږئ. متاسفانه چې نن زموږ په ټولنه کې ټولې معاملې په سود باندې روانې دي. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. پنځم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په یو بل قوم باندې تیر شوم چې د هغوی ژبې او شونډې دواړه په قینچیانو باندې کټ کېدلې. ما جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیل دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام راته ویل دا خلک دي چې خپله به یې نصیحت کوه او په خپله به یې عمل نه کوه، بل چاته به یې نصیحت کوه په خپله عمل نه کوه. یا الله ته موږ ته نیک عمل راکړه. یا الله ته د هغو جملو نه موږ مه ګرځوه چې بل چاته نصیحت کوو او په خپله په بدو باندې اخته یو. یا الله، یا الله ته د نیکو عمل ما ته اول راکړه، بیا ټولو مسلمانانو ته. شپږم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په یو بل قوم باندې تیر شوم چې د هغوی نوکونه د اوسپنې په شان ول، د اوسپنې نوکونه ول، او هغوی به د خپل بدن په هغو نوکانو باندې شلوه، د خپل ګېډې به شکولې، د خپل مخونه به شکول، هغه به پرې زخمي کړل، او د دې د بدن او د مخونو نه به وینې روانې وي. ما جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیلو دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام ما ته ویلې چې دا چغلخور خلک دي چې د خلکو په عزت به یې حمله کوله او غیبتونه او چغلخوري به یې کوله. دا عادت او دا بدبختی، دا غیبت او دا چغلخوري زموږ په ورونو کې هم شته، خو اکثره په زنانو کې ډېره ده. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. الله دې د خپل عذاب نه موږ بچ وساتي. اووم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما داسې یو کاڼی ولید چې د هغه کاڼي نه یوه غوا پیدا شوه، خو دې غوا به بیا کوشش کوه چې بیرته دې کاڼي ته ننوځي، خو ننوتلی نه شوه. نو ما د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیل دا څه دي؟ جبرائیل علیه السلام راته ویل چې دا د ستا د امت هغه خلک دي چې د خپلې خولې نه به غلطې خبرې ویستلې او بیا به پښیمانه ول، خو هغه بیرته نه واپس کېدلې. نن زموږ په مجلسونو کې فساد او د لعنتي خبرې روانې دي، دې لپاره چې خلک پرې خوشحاله کړي. حتی ځینې دي دین او مذهب ته کنځا کوي، کفري الفاظ استعمالی دې لپاره چې زه نور خلک وخندوم، خو په دې نه پوهېږي چې په داسې انسان باندې د الله غضب دی، په داسې انسان باندې د الله لعنت دی چې داسې خبرې کوي چې خلک راته وخاندي او کفري الفاظ استعمال کړي. الله دې په موږ رحم وکړي. اتم، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه په داسې یو قوم باندې تیر شوم چې د هغوی مخونه د اوښانو په شان ول، یعنې سرونه د اوښانو سرونه ول. جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیلو دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام راته ویلې چې دا هغه خلک دي چې د یتیمانو مالونه په ظلم سره خوري. ډېر داسې کسان دي چې هغوی د خپل پلرونه له لاسه ورکړي دي، په ډېر ناهیلېتوب او په ناامیدي کې د خپل ژوند تیروي، تل لپاره د خپل د پلار د راتګ او د لیدلو انتظار باسي، خو کله به یې هم ونه وي. او د دې ترڅنګ داسې ظالمان هم شته، داسې بدبخت هم شته
چې د داسې یتیمانو او مظلومو په حق باندې تیری کوي او حمله کوي هغه مال خوري. الله وایي چې دوی د خپل په زړونو کې اور خوري، بل شی نشي خوړلی. سر به د اوښ سر وي، د الله په عذاب کې به ګرفتاره وي. الله دې زموږ یتیمان په خپل حفظ و امان کې وساتي او موږ ته توفیق راکړي چې د یتیم کفالت وکړو، چې د هغه په کفالت باندې الله موږ جنت ته بوځي. نه هم رسول الله فرمایي چې زه په داسې یوې ښځې باندې تیر شوم چې هغه د خپلو سینونو نه ځوړنده وه او په ډیر تکلیف کې وه. نو ما ویلې چې یا جبرائیل دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام راته ویلې چې دا هغه ښځې وې چې دوی ځان ته خاوندان هم درلودل، خو بیا یې هم د خپل د خاوند په حق کې خیانت کوه او فساد ته یې مخه کړې وه. نو ځکه الله رب العزت په داسې سخت عذاب کې دوی ګرفتاره کړي دي او د الله په غضب او په لعنت کې دا ګرفتاره دي. لسم، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه په داسې یو زنانه او ښځې باندې تیر شوم چې هغه د خپل د سر ویښتونه ځوړنده وه او د هغې د لاندې د اور لمبې وې چې ټول بدن به یې ورته سوځوه او هغې به چیغې وهلې، فریاد به یې کوه، خو د خپلو ویښتونه ځوړنده وه، د الله په عذاب کې ګرفتاره وه. ما د جبرائیل علیه السلام نه پوښتنه وکړه چې یا جبرائیلو دا څوک دي؟ نو جبرائیل علیه السلام راته ویلې چې دا هغه ښځې دي چې دوی به پرده نه کوله، اسلامي حجاب به دوی نه مراعتوه او د دې پر ځای چې په خپل کورنۍ کې خپل خاوند لپاره سینګار وکړي، دې به پردو خلکو ته اظهار د زینت او د سینګار کوه، بازار ته به وتلې. نو الله رب العزت په دې عذاب کې دا ګرفتاره کړې ده. نو قدرمنو اوریدونکو، مسلمانانو ورونو، په ځانګړې توګه زموږ خویندو، راشئ د الله نه ویریږو. تر اوسه هم چې هر څه وکړه په هغو به توبه وباسو، وروسته د دې به د الله اوامرو او احکامو ته غاړه کیدو چې دې محدود ژوند کې الله زموږ نه راضي شي. د دنیا ژوند ډېر لنډ دی، یو ورځ نه یو ورځ به مرو، الله به هم د خپل حضور ته دروي، بیا به الله ته څه ځواب وایو؟ دا مخکې د دې نه چې الله زموږ سره حساب وکړي، اول به د خپل ځان سره حساب وکړو. د خپل ژوند ټولې شیبې د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو لاندې تېرې کړو، هم چې د دنیا عزت هم د آخرت عزت الله زموږ په برخه کړي په دې هیله. نو قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه، الله مو مل شي. حبیب چې وراج ته پاک الله بللی وو، پاک الله بللی وو، گلشن په آسمانو کې فرشتو جوړ کړي وو، فرشتو جوړ کړي وو. فبیت المقدس کے مہمانی دشیدو ورکڑا، مہمانی دشیدو ورکڑا. فبیت المقدس کے مہمانی دشیدو ورکڑا، مهمنی دشیدو ورکړه. گوهر و حجاب پورته رپنا بللی وو، رپنا بللی وو. گلشن په آسمانو کې فرشتو جوړ کړي وو، فرشتو جوړ کړي وو.